حصل اهم خبر درکو گوزدر کې د بی ټرافیکی حادثې لامل یو لس کسان ژوبل شو دي د زریو بناده چې تیمرگرہ سره نږدې د ریسکیو امبولانس او یو سوزوکی جنگیدل ده تاسو له اهم خبر درکو گوزدر کې د بی ټرافیکی حادثې لامل یو لس کسان ژوبل شو دي زریو بناده چې د تیمرگرہ سره نږدې د ریسکیو امبولانس او یو سوزوکی جنگیدل ده په خکه ژوبل شو کې درې ریسکیو اهلکار زنانه او ماشومان هم شامل دي ژوبل شوي کسان د علاج لپاره هډ کوارټر هسپتال تیمرگرہ ته منتقل کړل شوی دي نور تفصيلات معلومو د خپل همکار عبدالله مدني نه جی عبدالله تفصيلات نو خبر کړي او دا مقامي چې کوم شو ځکه دې کوم چې پرلې وي دا وی دا هغه ترمن دا ایکسیډنٹ شوی دی کوم چې جوړې کندې ته راځونه کړي وی دې دې دا په نتیجه کې درې ریسکیو اهلکاران او اتا ماشومان او زنانا دا زخمیان شوی دي کوم چې نا په کوری توګه باندې د بیسټ کوارټر هسپتال کې مرګري تا د هغه در رسول عمل روان دی د اوور کړی کیږي ستاسو ځاني نقصان لري شوی خو دغه جوب له پټې شوی دا چې د دې د بیسټ کوارټر هسپتال کې مرګري کې روان دی دا مچ په ها دا هډ کوارټر کې ورګري تا د 3 کیلومتره نږدې جی دا دغه شوالا ریسکیو کې کوم امبولانس ته دا عشان کې د سټو د پاک راو چې کوم د سرنيزګي صحیح ډیر مننه عبدالله مدني تفصيلات لپاره عبدالله مدني تفصيلات راکول کوز در کې دوي ټرافیکی حادثه له عمل یو لس کسان ژوبل شو دي زریو وینا ده چې تیمرگرہ سره نږدې د ریسکیو امبولانس او د سوزوکی جنگیدل ده پیښه کې ژوبل شو کې درې ریسکیو اهلکار زنانه او ماشومان هم شامل دي ژوبل شوي کسان د علاج لپاره هډ کوارټر هسپتال تیمرگرہ ته منتقل کړي شو دي